په پاکستان کې د بیلابیلو مقدمو سره مخ پخوانی وزیر اعظم او تحریک انصاف ګوند مشر عمران خان د پوس سرلښکر جنرال عاصم منیر ته یو ځل بیا د مذاکرات وړاندیز کړي، خو د دې ترڅنګ یې ویلي چې هیڅوک د سره خبرو ته تیار نه دي. د خالي پروز وینا کې پخوانی وزیر اعظم ویلي چې هغه بل خیواد نه وزي او د ټولو مقدمو مقابله وکوي. زه چې دوی سره خبرې غواړم او وایم چې ما سره خبرې اترې وکړي، هیڅوک را سره خبرې نه کوي. زه خپل اسټابلیشمنت آرمی چیف ته ویم ما سره خبرې اترې وکړي، خو هیڅوک را سره خبرو ته تیار نه دي. عمران خان ویلي چې دته د پوځي عدالت نه د سزا ورکولو په پلان کار روان دی، خو سپینه کړې ده چې دې له زندان نه یریږي. په ما وجون کې بریدونه وشول، له هغې ونه یریدم، نو جیل نه به څه ویریږم. خو دوی اوس زما تر خویندو مېرمنو راورسېدل او د درو کیسونه جوړوي. په نغمهمۍ د عمران خان د ګرفتارۍ په ضد پاکستان کې د شوق قهرجنو احتجاجونو په مخال ګڼ شمېر پوځي تاسیسات او دولتي ودانو ته ورونه اچول شوي چې حکومت د هغې تور د تحریک انصاف ګوند په مشرانو پلویانو لګولې او اعلان یې کړی دی چې دې پیو کې د ککړو کسانو په ضد به پوځي عدالتونو کې مقدمې چلولی شي. د عمران خان لخوا پوځي مشر ته د مذاکراتو په وړاندیز د پاکستان وتلي خبریال حامد میر ویلي چې سیاستمدار د سیاستدانانو سره خبرې کوي او هر کله چې عمران خان د پوځ مشر سره د خبرو خصه کوي نو د دې مطلب دا دی چې هغه پوځي سرلښکر د آئین 244 ماده خلاف ورزۍ ته لمسوي. په ټویټر حامد میر لیکلي چې پاکستان کې جمهوریت ځکه کمزور دی چې دلته سیاستدانان د پوځ په اوږو اقتدار ته رارسي او کله چې پوځ له اوږو ښکته کړي نو انقلاب ورته وریاد شي. خو عمران خان ویلي چې هغه پوځ سره خبرې د خپل ذات لپاره نه کوي او نه د وزیر اعظم منصب د ضمیر خرسون ته اړکولی شي. پوځي سرلښکر ته په مخاطبه خپل وینا کې عمران خان وایي چې زه د خپل ذات لپاره تاسو سره خبرې نه غواړم، تاسو ما ته هیڅ نشئ راکولی. قام ما سره ولاړ دی، څوک به څه راکړي. زه د غلا په لارو اقتدار ته راتلل نه غواړم. کو قام اوټ راکوي زه تیار یم، کو نه یې راکوي نو نه به یم. هغه ویلي چې خپل اسټابلیشمنت ته یو ځل بیا ویل غواړم چې نظرثاني وکړئ ځکه چې مل د تباهۍ په لوري روان دی او کله چې د IMF راتلونکي شرطونه مخې ته راځي څنګه چې هغوی سریلانکا او مصر کې شرطونه لګولي وو هغه څه چې د پوج بجټ کم کړي او دا خو موږ هلته روان یو چې په خپل امنیتي معاملو به مفاهمت کوو. پخواني وزیر اعظم حکومتي تلافي ګوندونو ته هم ور یاده کړې ده چې نن په ده کم ظلم روان دی سبا به دا ظلمونه په هغوی خوم کیږي. کله چې د یو ملک ټولې د انصاف ادارې د یو ګوند د ختمولو لپاره استعمالولی شي نو دا چې نن کو زمونږ اساسي حقونه نشته سبا به ستاسو هم نه وي. حکومت یا پوج له پسندستي توګه د عمران خان دې څرګندولو ته خپل رسمي غبرګون نه دی ښودلی، خو تر دې وړاندې د پاکستان د کورنیو چارو وزیر رانا ثناء الله عمران خان سره د مذاکراتو په اړه ویلي وو چې مذاکرات د سیاستدانانو سره کیدی شي، د ترهګرو سره نه. پوج هم په خپل وروستۍ اعلامیه کې ویلي وو چې د رحم مای د پیښو ذمہواران به د انصاف محکمې ته راکش کولی شي. علب خان شیرپو، دلبر نیوز 400. په پاکستان